السلام علیکم ګران مینوالو په خیر راغلاست زموږ د پښتو یوټیوب چینل ته. زموږ د چینل نوم چې دی پښتو ټیوټوریالز ټیم. دا زموږ چینل دی. که تاسو غواړئ چې زموږ مدد وکړئ تاسو ویډیو وګورئ او کمنټ وکړئ، لایکونه ورکړئ، دوستانو سره شیر کړئ. زموږ ویډیو دغه د 3 کال د 3 کال مخکې موږ اپلوډ کړی، دا 2 کال مخکې موږ اپلوډ کړی، دا 1 کال مخکې موږ اپلوډ کړی، دا 6 کاله شپږ میاشتې. او که چیرې تاسو غواړئ چې زموږ مدد وکړئ نو تاسو ویډیو لایک کړئ، دا رقم لایک ورکړئ او کمنټونه ورکړئ. دلته راسئ کمنټ ولیکئ. سیسو پلیز دغه مرګري یو ریکویسټ کړی و، دغه لپاره موږ داسې اوس ویډیو اپلوډ کړی ده. اوس دا د خلکو چې کوم ریکویسټ کړی دي هغه په باره کې زه تاسو ته دا ویډیو اپلوډ کوم. نو تاسو ضرور داسې کمنټ وکړئ، نو زه به تاسو ته لایکونه درکړم او د خپل دوستانو پر فیسبوک ورواستوئ، په میسنجر کې ورواستوئ. سیسو او نن ویډیو چې دا ډېره ضروري او د بل ټینس په باره کې د 2 پارټس ده. یو به نن اپلوډ کوم انشاءالله، یو به سبا اپلوډ کوم. تاسو ته زه درخواست کوم چې تاسو دا ویډیو ګورئ، ضرور در سره وګورئ، شیر کړئ، خپل دوستانو ته واچوئ. دا زموږ د چینل پښتو ټیوټوریالز ټیم، پښتو ټیوټوریالز ټیم. دا ویډیو ضرور در سره لایک کړئ. اوس ورسته خپل ویډیو طرف ته. دا زموږ د چینل نه پښتو ټیوټوریالز ټیم. که چیرې تاسو غواړئ چې په پیدا کې تاسو په یوټیوب کې سرچ کړئ یا په فیسبوک کې سرچ کړئ. اوس به یو نوی پیج راوړم تاسو په اجازه سره. دا د نوی پیج اوس خلاص شي. پریزنت پرفیکټ ټنس. نن چې ویډیو چې دا د پریزنت پرفیکټ ټنس په باره کې ده. چې د پریزنت پرفیکټ ټنس په باره کې ده او دا 2 پارټ ده. دلته دا موستي سیسو دا سره د فزو سره بیا تاسو what this tense shows an activity which has completed a unspecified time in the past. Again, I will repeat again. This tense shows an activity which has completed a unspecified time in the past. The day was په پښتو معنا وم. دا زمانه هغه کار شي چې په تیر شوي وخت کې تر سره شوی وي. دا زمانه هغه کار شي چې په تیر شوي وخت کې تر سره شوی وي. دا زمانه هغه کار چې په تیر شوي وخت کې تر سره شوی وي. This tense shows an activity which has completed a unspecified time in the past. اوس به یو بل ورک راوړو ستاسو په اجازه سره. دا د نوی پیج به خلاص شي. دلته لوړ مو هم لیکلی دي، دلته مې درته لیکلی نوټ. دغه که چیرې په پریزنت پرفیکټ ټنس کې هیلپینګ وربس دی، هغه د هی شي اټ سره موږ هز استعمالو. د هی شي اټ سره صرف او صرف هز استعمالو. دا تاسو په یاد ولرئ. کوم چیر دا زده کړ ان شاء الله ټول ټنس به تاسو لپاره اسانه شي. د هی شي اټ سره هز استعمالیږي. د هی او شي او د اټ سره or the singular name سره هم singular with singular name we also use has. کچیر یو نومي خان، علي، سردار. کچیر دا رقم سردار and صدام، دا 2 نومونه سره د سره بیا هز نه استعمال. کچیر یو نوم بیا هز استعمال. خان، ولی، عبدالرحمن، محمد ولی. که دا رقم یو نوم هغه د لپاره هز هم استعمال. د هی شي اټ and one name سره هز استعمالیږي. او بل ټیکس په سلاید وراوړم. وی یو دی سوري دا د ماکسلی دا دنه د دی टी एच ई वाई دی. وی یو دی سره دی. زه دا یا تاسو دروسم دا ماسي غلط شوی دی. دی टी एच ई دا ای د واي د دی سره دا دی د دی دا د نه دی دی سیسو وی یو دی د دی سره هو استعمالیږي، د دی سره دا استعمالیږي او دا سره استعمالیږي او دا سره د دی سره بیا دا استعمالیږي او دا استعمالیږي او دا استعمالیږي. وی یو دی سره هو استعمالیږي. دا تاسو په د وی یو دی د دی سره هو استعمالیږي. نوٹ دا ته ضرور په یاد ولرئ. او د دې سره استعمالیږي. سیسو د هی شي سره هز استعمالیږي، وی یو د سره هو استعمالیږي. اوس به یو بل پیج راوړو. دا سلاید بیا ډوپلیکیټ راغلی دوباره.
دا د اوس positive sentences اوس مستاسي اول اور positive sentences مثبتي جمله positive sentences سیسو د دې فرمولې طریقه کار چې اول اور مستاسي subject کازو زه یار دا بل لیزر پوینټر واخم subject plus has or د سلاش مور کړی مطلب دا دی یا به دا اسمانیز یا به دا اسمانیز کچیر he she it one name سره بیا به his ملو که we you they سره or plural name سره مستي have استعمالو اوس اگزامپل را روان دي کچیر تاسو په دې سره خلاص په هم ضرور سره خلاصي or the verb third form of the verb اسماني plus complement subject plus has or have plus verb plus third form of the verb plus complement صحیح شو دا تاسو دا کوم دا په یاسو ان شاء الله تاسو په ټول ټنس کې ډیر مدد وکړي په positive sentences کې subject plus has or have دا دی subject have or third form of the complement زه بیا تاسو دا داسې واسم پن براواخم دا زه به تاسو واسم دا دایسوله صحیح شو هسا په دې دوه کې یا بدای plus verb third form of the verb the third form finish not finished complement so subject plus has or have plus third form of the verb plus complement اوله جمله ده he has finished the work صحیح شو he has finished the work اوس په دې پښتو معنا راولم he has finished the work هغه کار دلته ری راځي هغه کار ختم کړی دی هغه finished کار ختم کړی دی work کار finished ختم کړی دی he has finished the work هغه کار ختم کړی دی اوس به یو نه سفر واړو پوزټیو دا هم پوزټیو سنټنسز دي subject plus have or فرق نه کې دا غا پنځه جملې پوزټیو سنټنسز they have eaten the meal دوی ډوډۍ خوړلې ده they have eaten the food eaten دا third form دی سیسو بیا دا subject سولو دا have سو دیور چیشتال have سیسولو اور دا third form دا ورسو دا complement سو سیسو they have eaten the meal دوی ډوډۍ خوړلې ده again they have eaten the food دا third form سید eaten they ماته استول د دې سره have راځي اور third form سو بیا complement سو دوی ډوډۍ خوړلې ده they have eaten the meal sorry next page again positive sentences به هم positive جملې مثبت جملې دا پنځه دانې دي subject plus has plus third form of the verb plus complement دا درېمه جمله I have bought the car bought B-O-U-G-H-T I have bought the car bought I have bought the car ما موټر انیولې دي ما موټر اخیستې دي I have bought the car ما موټر اخیستې دي اوس به یو بل جمله راوړ I have bought the car B-O-U-G-H-T دا third form دی دلته مست استم لیکلی دا دی third form of the verb دلته د I سره مست استول د it سره has راځي د I سره has راځي or plus subject complement صحیح شو بیا هم positive sentences دي مثبت جملې subject plus has plus
verb plus complement. We have gone to the pool twice. We have gone to go went gone. Go went gone. Third form. Subject have we were there sir has have small is third form of the verb plus complement. That's only complements. See, so we have gone to the pool twice. We have gone to the pool twice. Pool talab tawai that was sorry. That was the welcome pool twice mana dwa. That was the test this shark. We have gone to the pool twice. Mus dwa zali talab tliyu. We have gone to the pool twice. We have gone to the pool twice. Mus dwa zali talab tliyu. Mus dwa zali talab tliyu. We have gone to the pool twice. Next page. Was we know saparawaro. Sorry. Beyond positive sentences دي مثبت جملة the same أخبار فرم داخل جملة so the positive sentence you have met Wally several times. You have met Wally several times. کچیر یو نوم رالی داغه اول توري تاسو په ضرور په غټه ای بي سي کاسي یو د شرکت کله تاسو جمله شروع کوئ هغه اول توري په غټ او کله چې نوم په مابينس کې راسي هغه به ضرور غټه ای بي سي وي. You have met Wally several times. You have met Wally several times. یو بل د خبران ته ولی سره څو ځلې لیدل شوی. several times نه څو ځلې مطلب زیات د او څخه زیات. You have met Wally several times. ته ولی سره څو ځلې لیدلی. تا ولی سره څو ځلې لیدلی دي. تا ولی سره څو ځلې لیدلی دي. Have you met Wally several times? تا ولی سره څو ځلې لیدلی دي. اوس په د یو کو چې دا اول پارت و د present perfect tense کوم اول پارت و دا خو پرسول ان شاء الله تعالی سبا د خبر زه تاسو ته نوې ویډیو اپلوډ کوم. wait for second parts د دویم پارت انتظار وکړئ ان شاء الله کچې دا ویډیو ډیر وایرل سو ډیر ویورالو ان شاء الله سبا اپلوډ کوم. سو زموږ تاسو د چینل نوم چې دی پښتو ټیټوریالز ټیم زموږ د چینل نوم دی ضروري در سره سبسکرایب کی او خپل انډوالانو ضرور شیر کی په میسنجر کې وراسي په واتس اپ کې وراسي ګډ انډوالانو وراسي ډیر د خدای په امان.